السلام علیکم ګرانو کتونکو میناولو کلیوالاو برینه او څومره پښتونې ډېر ډېر سلامونه څوک کومېنټونه کوي څوک لایکونه کوي څوک شیر کوونه کوي ټولو طرفه مو طرفه سلام او پښتو آباد څنګه تاسو ته معلومه ده چې موږ هینډ ټو هینډ چاریټي فاؤنډیشن ممبرون یو موږ هغې دې پوره کار کوو صدر افتخار خټک ولایت نه دی بل موږ هم بل مشر دی چې هغې نامه افتخار په مننی مشهور دی نوزاد ګل خیبر خان دا وزه خپله د ولایت طرف نه وزه راغلی یم او چې کوم یې ټیم دی د کلي کې هغې مو ته روټې کړي ده او دې ته ډېر شکرګزار یم او ډېره ډېره مننه چې دې دغه منډه ترډه کوي او یې موږ نه زیات کور دی کوي ځکه چې څومره تکلیف دی و چې ته یې امره موږ نه کوو او دا صرف موږ ذمهوري نه ده موږ د ټولو کلي یا برینی وي پښتونه څومره ملګري وي یا ټولو ذمهوري ده چې موږ د چاریټي دپاره خپل کور وکړو اوس الحمدلله موږ یې چاریټي دپاره دو زیمو جوړ کړی دی چې دوی چرګو دپاره مو د دینا چې څومره بینفیټ پروپرټ جوړیږي انشاءالله به موږ هغې کې هینډ ټو هینډ چاریټي کې انویسټمنټ کوو په ګیا دي نه چې کوم یو لاندې دوکان دی هغه سیکنډ هینډ چاریټي شاپ وي چې هغې نه به برني سامان ته روسي او هغې کې به الکترونیک سامانونه وي او جوما پیزور او بوټونه نور داسې سامانونه وي چې هغې پروفیټ به موږ هینډ ټو هینډ چاریټي ته انشاءالله کوو او بکیا جی کوم می ټیم دے هغه بده تا ورته خبر یو کی او موږ تاسو ته دا ریکوست کی می سره هیلپ کی مدد کی می سره می مدد ضرورت ته او دوی می خبر پرسنل زونی دی پورنه دی می سم غریبانان یتیمانان او بیماران کوم کون دی وی هغه دی پر می دو پروگرام چلو او می ټول د څوک کلی دی څوک بار دی څومره پښتونه دی د می ریکوست دو چې دو په سیمه سره ما دا تو کې هر کا جونی وی کا مولی وی کا هارنګی وی او می ته سیمه مدد مختوجی او زه دی خپل چې کوم می کړي کلی تین دی غاټ بجی دا نیسور عظمت کلیم څوک می دی هغه به تاسو خپل یو خبرې به ته وکړي وي هغې زه ډېر شکرګزار یم چې هغې دلته کې څومره منډه ترډه وایي او بکیا به زه به غټ بجي ده ته هغه ویم چې دوه تاسو سلام ده وکړي زما طرفه تاسې ټولو ته ډېر ډېر سلام وایي وعلیکم السلام مینوالو السلام علیکم زه ټولو ته دوه سلام نه بعد هر ځای ته تاسو محمد رسول او زه د دې د خلوص نه ډېر زیات متاثر یم او زه غواړم چې تاسې چې څنګه افتخار دی یا د نثار دی یا بجي دی خپل وخت هم ډېر کونه دا هم څه خوات دی ځکه چې وخت هم پیسې دي او دا محنت دی خو دی هغه ځای کې هم دی په کار راولي او دې ځای کې خو په کار ده چې غریبو په کار راولو نو زه تاسې ټولو ته خوست کوم چې تاسې خپل قیمتي وخت او خپل د محنت ثمر غریبانو په هغه کې خرچ کړي په خدمات او مدد کې او ځکه چې الله تعالی دا یی چې عبدالله شیطان چې کوم دی نو هغه د مولانا صاحب په خولې مې دا هغه اوسو اورېدو چې عابد نه دمره نه یریږي لکه سخي نه چې یریږي که نه لکه عابد خو په خپل عبادت کې مشغول وي او سخی چې کوم دی نو هغه چې کوم سخاوت کوي او کوم د غربا او مدد کوي لوست یې الله وي خو دې په لوست باندې هغې ته هغه خپل مدد الله تعالی رسوي نو زه تاسې ټولو ته بار بار دا خوست کوم چې تاسې مهرباني وکړئ او د هینډ ټو هینډ چیریټي سره چې
چی سنگی توسی سومره توسی نممکنه وی ایده مداتو که زکه چی توسی دو مدات چکم ده دو دی غریبانانو که کار روسی توسو دیره مننه توسو دیره میره بانی توسو دیره شکریه السلام علی خاتم النبیین والمرسلین وعلی اهل بیته وعلی طاعته اجمعین یا اله العالمین تا دزمک و دستانان مالکی هر شی استا په قدرت کې دی هر څه ته ستاسو طاقت دلاندې دی الله العالمین بیرونو چې دا کوم پروګرام جوړ کړی دی چې هغه د غربا او د مساکینو سره پای کې مرسته او تعاون دی او د هغې څه ممبران دي او کارکنانې دي او د هغې سره څوک تعاون کوونکي دي او هغه خپل خپل مستحق ته رسوي یا الله العالمین دغه ټولو د پوره پوره اجر ورکړي الله العالمین د دې دا پروګرام اوچلې د مخلوق خدا د انسانانو لپاره د خیر ذریعہ وي الله العالمین دا یو صدقې جابیل او چاچې د دې بنیادی خیر او د کې منډه ترلوي څومره غربا او مساکینو سره یتیمانو یسیرانو سره هغه څه په دې کې مرسته او تعاون کوي نو د دې ټولو با چې چا بنیادی خیر او اجر او ثواب د هغې په خپل زبانې کې یو دوته به د هغې اجر او ثواب رسېږي لکه د الله د رسول حدیث کې چا چې یو ښه بنیاد کېښودلو او په هغې باندې خلک چلیږي نو د ده دپاره به د هغې اجر وي او د هغه خلک چې په هغې باندې عمل کوي د هغې اجر به وي او که چا د یو بد کار بنیاد کېښود او په هغې باندې خلک چلیږي نو هغې دپاره به د هغې ګناه وي او چې څومره خلک په هغه بدی راځي د هغې دپاره به د هغې ګناه نو دوی د یو نیکۍ بنیادي خیر الله تعالی کامیاب ساتي او څو کومونه چې د دې سره تعاون کوي کومونه د دې سره مرسته کوي او کومونه د دې سره مدد کوي الله العالمین دا ټول په عمرونو په مالونو په کورونو آی کې ته برکت واچي او خیر واچي دا غي د مالونو دا غي د کورونو دا غي د نفسونو دا غي حفاظت ته وکي دا هر تر نه حفاظت ته وکي مخ نه عرفت نه لاندې باندې کی طرف ګس طرف دا هر تر نه ته حفاظت وکي الله العالمین د دې دا مهنت او دا کوشش او دا خواري دا د مسلمانانو لپاره د خیر ذریعہ وګرځي الله العالمین څوک دې کې مدد کوي او دې کې د نصرت کوي او تعاون کوي دا غي په مال کې دا غي په اولاد کې دا غي په کور کې د خیر او برکت واچي الله د هر قسمه شرونو او فسادونو دا غي په امن امن کې بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دې کله چې مدینه منوره ترالو او هغه خلکو یو طریقه جوړه کړو چې موږ غربا او مساکینو سره مدد کوو نبی رسول الله په دې طریقه کې سره زوم شریک یو زوم د خپل توان برابر او د خپل وس برابر د منډې تړل کې تاسو سره زوم په دې کې هم شریک یو دا دی یو خیر بنیاد دی او چا چې دې خیر بنیاد دی خیر او دا سوچ کړل دي نو جوانان لکان دي الله دې ټول عمر کې مالونو کې الله خیر او برکت راکړي او دا مهنت او دا خواري دی الله د دنیا او د اخرت د کامیابی او د خوشحالی ذریعہ وګرځي بلکې وختي مې حدیث دی ملګرو ته ویو چې الله د عبد نه نه شیطان د عبد نه نه یریږي بلکې شیطان د سخی نه یریږي عبد په خپل عبادت کې مشغول کړي سخی او سخاوتو کې او یو مناسب ځای کې خرج کړي الله پاغه باندې رضا شو دغه تمام پریشانی او تمام ګناہوں په معاف کړي نو په دې شیطان ډیر خپه کیږي او رحمان په ډیر خوشاليږي رب العالمین دی د دې ورونو دا چې کوم پروګرام دی الله العالمین دی دا جاری او ساری او ساتي الله دې په دې کې خیر او برکت واچي الله دې دا کامیاب کړي او د دې معاونونو کې او مالونو کې الله خیر او برکت واچي د دنیا او د آخرت خوشاله دې الله نصیب کړي او صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.